بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سستا خبر مشرانو د ټول ما واورې کله دې بار کې ما کړي دي خبرې اسمبلی کې ولې دې سي په زور مې نه دي کړي چې وس په د دینه پستا زما د وګوري ایمان چې زه وس څنګه جوړم تاسو په آرام ناسې زبم بل ستاسو سره چې دا بې انصافي کېږي دا سراسر بې انصافه وه چې نه مځکې ته پرېږدي نه یو ګیا ربولو ته پرېږدي نه دا په کم قانون په تحت کېږي داسې قانون ما ته وسه پورې په پاکستان کې نه دی لیدلی. دویمه خبره چې خان کما وی چې دویم چته موږ ته نه پرېږدي ولې دلته کې سه اټامک انرژي سه اټم بم جوړېږي چې دویم چت نه پرېږدي لکه په نورو ځایونو کې په ایرپورټونو کې دوه دوه سه لوی لوی پلازې خلکو جوړې کړي دا پابندي په چا نشتي ولې دا سواد د پاکستاني سه نه ده یا خو د دې موږ ته ووایي چې په کته وطن کې وو د ایرپورټونو خواو شاته ډبل سټوري یا ټریپل سټوري بلډینګ نشته او دغه قانون دی نو موږ به وایو چې زه چوپ ده په کتې دغه قانون دی جو په سواد کې به هو موږ دغه قانون باندې تابع شو او بل ستاسو سره سراسر زیاتی دی عدالت زه وایم اوس را روان په دویم تاریخ باندې پریزیډنشل سپیچ دی په درېیم باندې بجټ دی ټیک دی بیا دوه ورځې وقفه بیا سیشن شروع شي په بجټ سیشن کې چونکې د پارټیانو خپل خپل ټیمونه چاله درې ګنټې ورکړي چاله څلور ګنټې لکه دا پوره میاشت دو په ګنټو په حساب ویشلي دي چونکې زما تعلق لکه زه دانه مې مازه شکر گزار یم چې مالې یو پلاتفارم را کړی و خو اوس چونکې زما سره پارټي نشتي نو زما سره ګوره چې په بجټ سیشن کې مال موقع راکړي خو زما زه دا نه وایم چې زه به مو کوشش نه زما به هغې باوجود هم کوشش وي چې په بجټ سیشن کې زه موقع څنګه سره وباسم او زه دا خبره ستاسو ته وکړم په فلور باندې په اسمبلی په فلور باندې او که نه د هغې نه پس را روان سیشن خو بیا خو بیا هر څوک کولی شي خو دا یوازې د فلور خبرې نه دي چې زه تاسو ته ووایم چې هایدې ما ستاسو دپاره تقریر وکړلو هله یې ما ستاسو دپاره زورورې خبرې وکړلې هغه په قربان هغه زه کومه هغه زه په اسمبلی کې کومه ما مقصد دا دی چې ستاسو کار وشي ستاسو داسې کار ونه وځي چې دا دې په لس روپیو په شل روپۍ دا سل روپۍ فوټبال کمه ده په سواد کې مځکه اوار میدانونه ډېر کم دي او چې کم دي نو د خلکو پکې باغچې دي او لږې لږې مځکې دي په سواد کې څه غټ زمیندار نشته جاګیردار پوه شوې نو دا یې کړې کړ دوه دوه ایکړه باغچې چاهي که نه ثابت ټبر کې ساتي او پوره کال پکې خپله ګزاره کوي نو حکومت له پکار دی چې لکه څنګه دوی د خپلو بچو خیال ساتي او په بهر ملکونو کې ساتي موږ هو د پاکستان عیسیو او موږ ورکړي د قربان کې پاکستان جوړولو لپاره موږ په خوشحالۍ دا ملک جوړ کړی دی او دا زموږ حق دی او موږ خپل حق نه کړی ا دامه د سره واده ده مالله ماته نومونه د چا مال زه د هیچا ذمه واره نه یم او نه زه د یوې پانټۍ ذمه واره یم
زه د خپل ځان زمواره ما امر سره وعده وکړه لا چې زه وعده وکم کنه زما لوز بیا لوز مستقه په عدالت کې کیس پروت دی او کیس موږ نشو راځي هغه د شپږو زرو کیسونو نه لاندې پروت دی هغه په لاس تاسو لا سمه مو افزه دا ونه چې خدای د پاره زه یې بداله کړې موږ عدالت ته نه موږ راځولای ځکه په دې ایرپورټ باندې حکومت ته بیا ډېره زیاته فایده رسېږي نو چې حکومت ته فایده رسېږي مالکانو نه هم پکارې چې بیا فایده ولري ما زه ته وایم چې تاسو خپه نه کړئ او خوشحاله پاتې شئ او ستاسو په رضا تاسو ډېره مهرباني.